Selamuna selamuna. Assalamu alaikum. Yar nan mausam check ki mausam khulan der zyad khulad hai. Waswat ke sajiba chal le kala mausam der zyad yakhshi. Khalak bya jacket sa chaya sweater. Aw kala pa kitisi garmi se pate em ne ligos pa ke bas bilkul mausam normal le. Khurin ke dish wushi. Aw friday bani khul lekha zama badi shirin. Lekha che alta outing hi. No. راجا یار اوس ماما مونته او وی چلان دینه سه سامان راوړه سه سبزی مبزی او چیکن او روټی راجا چا راوړو ځکه چې کیټ کیپر نه نشته نو موږ خپل جو نن بس برونو مو زم او دا رسی ما ول خپل جوړ کړی د تاسو په کمنټ کې وای چې خپل دا کنه دا یار مونږ یو کار کو مونږ چې کلم لکه سبزی راوړو کنه ما ته مونږ وایو چې مونږ ته په پیج ولیکه ځکه چې بیا زموږ نه هېرېږي او بیا خو ګرانې کنه بیا واپس راتلل بیا سامان اخیستل مونږ ځان ته ښکلی په پیج ولیکو ون کې جی کدو هاف کې جی بھنډي هاف کې جی کچالو ایک کې جی آلو ایک کې جی ټماټر او ایک چکن 18 پیس نو دې سره بیا ډېر زیات ایزی کنه یاد لکه یاد ساده نه خزان سره پیج باندې هولې کنه ډایرکټ دکان لور کې دکاندار لا هغه سامان بل در کی ای یار زو سکور ته لاله مولا کړه ډېر زیات ستړی شوم ځکه زما سره ډېر زیات سامان دی دا مخ کې دا دوه فنګر زلم بالکل بلو کړی دی برو مې مسپرې خو دو بینو لکه دا برونو چې دیسې لکه بازار دیس ګون ته بوزي لکه هغه لکه دیسې لکه صحیح نه لکه ځکه چې مونږ لکه ډېر لږ پرې آؤټنګ کوو نو ما یو چې نن پرې وکړو خو لکه بالکل لکه کله به روډ ته ټوپ کول کله به کس باندې اټیک کوو نو لږ شانتې دا عادت کول پکار دي ځکه چې بیا خو چې لکه نه وباسي نو بس دیسې به چلي نو اوس به کوشش کوو چې هره پیری وباسو او زر زر وباسو ځکه چې بیا خلکو دا اویر نه دونه نو خلکو باندې اټیک کوي یار زه اوس کور ته رالم او لکه دېخوا لکه ډېره لکه د ریان خبره ده هغه ریان لکه مطلب ټو چکن لکه اخیستي وو هغه ایک زوم واچول بیا دغه اوس په ایک زوم ناستې وي که نه نو دوس بجې راوړو او بچی لکه ټو تھری ډیز یې وشو او دا وینې دا بچی ډېر زیات ښکلي دي دا اوس یې چلو شو تاسو ته پته برونو راځي او په دو باندې اټیک کوي نو د مدر بیا هم لکه تختې ته د برونو نه نو دو بیا داس کېږي دا وینې څونه ښکلي بچي دي ډېر زیات دا ټو تھری ډیز ته دی وشو او تاسو ته زه نور خیم که نه نور هم لکه ایکس باندې ناسته ده او یو بچی راوړه تاسو ته خیم ورې اوس د تاسو وینې ماشاءالله دا هم په ایکس باندې ناسته ده ایله دا تقریبا په 11 ایکس باندې ناسته ده او هغه او چرګه چې نو هغه په 6 ایکس باندې ناسته او 5 راوړو خو یو ته مړ شو نو بہت زیادہ گرمی ہے مطلب لگا ڈیر زیادہ گرمی ہے سواد کی ڈیر زیادہ زمان بابا جان کی مست لگا روٹے یہ کھوڑا بالکل داغ نہ دیسے لگا سویٹر آ رہا ہوں دیسے ڈیر زیادہ گرمی ہے اس لگا سال ساروں دیکھو بھی ہم دونوں گرمی ہے برے چھے اور موسم ہم ڈیر زیادہ کھڑے نا نو روز بانے کو تباہی ہے بس میں فین والا گاؤں اوس ما سټڈی وکړه او د تاسو ته زه خیم دا ما پرون ته وه اسلام آباد ته نو هغه ځینې ما له د شیمپو او ماسک راوړو دا ماسک دی او دا شیمپو دی ایکسپینسیو هم دي نو راځئ نن بای ټرای کړو چې دې څنګه ریزلټ دی د تاسو ته هله بیره بل پیل بیا فیل وم ما فارمولا نن به دا ټرای کړو چې څه وایي که نه یاره بس اوس زه فریش شوم او بس اوس د جمعې لمونځ کوم او بیا بس پلین کړو چې چېرته ځو که نه یار اوس زموږ پلان جوړ شو چې مونږ ځو اوس کرکټ میچ لا زموږ سره کزن زموږ سره هم دی او اخوا ځو مونږ ته جونپړی وایو هغې ځای کې غټ ګراؤنډ دی نو فضاګټ کې نو اوس ځو کرکټ لا ځکه چې پول خو
گرمی خوشتا خو لکا دیسی موسم دے چھ لکا باران پکی کے دیشی کنا نو زکا مونگا پول ڈیسائیڈ نکو اول پول یو ڈیسائیڈ کرا خو پول تلا نڈواز با کرکٹ لڑ شو زم سا کزن زم دی اگو راس رم زی آگا دی مزہ آیا یار بس بس دے اکیڈمی نہ لالو وہ مطلب ڈے جا سڑا شو مزہ او بس یار بلاگ شارٹ تے خو انشاءاللہ تاس بخوخشی کہ خوخشی نو لائک کئی شیئر کئی سبسکرائب کئی یار تاس لائک کوئیم نا سبسکرائب کوئیم نا نو لائک او شیئر سبسکرائب بڑوانا ٹول بکئی بس اللہ حافظ